Assalamu alaikum, this is Muhib or Nazamanga, the Amazon 2026 full course in Pushto lecture number 13 de देखिए मंगे दास तक कुछ दासो प्रोडक्ट लॉन्च कवी संगा मतलब दारे प्रोडक्ट लॉन्चिंग मतलब दारे कि सपोज मंगे यू न्यू अकाउंट Amazon शॉप ओपन करे दागिना बाद सो कोई प्रोडक्ट हम ऑर्डर को चाइना ना सीधा सपोज मंगे दा प्रोडक्ट चिकम दे दा चिकम Amazon सऊदी वेयर हाउस दे Amazon दुबई वेयर हाउस दे البته मतलब अवेलेबल شو एक्टिव شو زموږ چې کوم سیلر اکاونټ پای باندې एक्टिव شو نو څه دي تاسو نو بس سیل نه کی دا غي وایي تاسو پروډکټ نه لانچ کړي نو پروډکټ بسنګ لانچ کوي په دې نو ویډیو کوم A to Z ډسکشن پتی باندې کو پروډکټ لانچینګ مطلب دا لري اصل کې زمونږ کوم بایر شاپ دی کوم Amazon بایر شاپ دی چرته چې کسٹمر زمونږ څه کوي هغه پروډکټ بای کوي د سو پر چې زمونږ پروډکټ الته اویلیبل شوی نه په نیو سیلر کې زیات زمونږ چې کوم شاپ نیم دی او زموږ چې کوم پروډکټ دی اگر سو زموږ سره په نیو سیلر کې د Amazon په بایر شاپ کې نه اویلیبل شوی نو زمونږ پروډکټ نه سیل کیږي سیده نو څه کوم ډایرکټلی لیپټاپ سکرین ته سو او A to Z تاسو په دې پروسس په کوم مطلب پریکټیکلی تاسو تاسو څنګه چې تاسو پروډکټ څنګه لانچ کوئ سیده لیپټاپ سکرین باندې هر تاسو ته خیم ټیک ده کله موږ د خپل لیپټاپ سکرین ته رالو تاسو به سمپلی سو کوي تاسو به خپل چې کوم سیلر سنټرل کوم سیلر اکاونټ هغه اوپن کړئ دا غي اوپن کیدونه بعد به تاسو سمپلی مینیج پروډکټ باندې کلیک کړئ سیده باندې تاسو کله کلیک کړئ دا نه بعد به سمپلی هغه پروډکټ وګورئ کوم چې مطلب دا تاسو سره مطلب اکټیو شوی دی اویلیبل شوی دی ویر هاوس کې ټیک ده تاسو به ایمیل هم راغلی ټیک ده چې تاسو پروډکټ کوم دی اکټیو شو لانچ ټیک ده نو سمپلی موږ سره څه کیږي دا ډیټا لوډ کوي صحیح ده هغه نه بعد به سمپلی موږ خپل پروډکټ وګورو چې کوم پروډکټ موږ لانچ کوو ټیک ده نو سمپلی زه به کوم سپوز ما سره دا پروډکټ دی دا پروډکټ دی سپوز نو زه به سمپلی سو کوم لاول خو به دا زه په Amazon چې کوم بایر شاپ دی هغه باندې اوپن کوم صحیح نو سمپلی دی ټیکسټ باندې کلیک کړئ د ټایټل باندې نو تاسو کلیک کړئ نو موږ سره دا څه شو موږ سره په بایر شاپ باندې اوپن شو ټیک ده تاسو دلته سمپلی کته شي د پرایس مطلب نیو سیلر هم شي کته صحیح ده نیو سیلر به موږ وګورو هغه نه بعد به یو پرایس مطلب ډیسایډ کو هغه بالته موږ مطلب ولاګو صحیح ده ٹھیک ده نو څنګه تاسو لانچ کوئ نو A to Z دی ویډیو کې تاسو فرست اف آل څه وکئ تاسو مطلب دا دلته با پروډکټ په بایر شاپ باندې اوپن کړئ چې کله تاسو اوپن کړئ نو تاسو دلته چې موږ سره کوم دا نیو سیلر دی صحیح ده دی باندې به کلیک کړئ نو تاسو چې کوم شاپ نیم دی تاسو چې کوم پروډکټ دی هغه دلته نیو سیلر کې نه صحیح ده تاسو دلته کې د A to Z به تاسو وګورئ صحیح ده تاسو پروډکټ تاسو چې کوم پروډکټ دی یا شاپ نیم دی هغه دلته نه صحیح نو دلته چې نه دا نه بعد به تاسو سمپلی سو کوي واپس پراشي دلته چې تاسو کله راشي نو تاسو موږ سره دا پروډکټ دی نو رائټ ته موو کوئ صحیح ده او دلته چې موږ سره کوم ایرو راځي دی باندې تاسو کلیک کړئ چې باندې تاسو کلیک کړئ نو موږ سره راځي ایډیټ ایمیج کافي دا نور ارڅ پرې دوی صحیح ده تاسو په ایډیټ باندې کلیک کړئ په ایډیټ باندې تاسو کلیک کړئ صحیح ده نو بیا څه وکړئ سمپلی دا نه بعد به د کار تاسو وکړئ دا موږ سره ډیټا لوډ شي صحیح ده تاسو ګایډ کوم A to Z چې مطلب دا ریسه پروسس دی ټیک ده دا زموږ سره اوپن شو الموست ټیک ده اوس به اوپن شي دا اوپن شي نو تاسو به سي تاسو به زموږ سره چې کوم افر والا کیټګری تاسو په دې کې نو تاسو به څه کوي مینیمم ایڈورټایز پرایس مطلب دا لري دلته تاسو لویسټ پرایس واځي وسی لکه سپوز زموږ سره زسو کوم الته زموږ سره لویسټ پرایس 20 سي دلته به سمپلی دا به ریمو کوم سي دلته به 20 واچو ټیک ده 20.00 سي دا نه بعد به دا سیم پرایس په کافي کې صحیح ده دا به دوه درې زینو کې نور زینو کې پیسټ کړئ صحیح ده کافي وکړئ ته به کنټرول وی کوئ صحیح ده کنټرول وی بل به چېرته موږ سره څه مینیمم ایډورټایز پرایس کې به هم خو اچوئ یور پرایس کې هم مطلب دا پرایس چې کوم پرایس باندې تاسو سیل کول غواړئ پروډکټ صحیح ده بیا موږ سره مینیمم سیلر الاؤډ پرایس دا کې هم تاسو دا سیم واچوئ صحیح ده دا سیم به واچوئ کنټرول وی صحیح ده دا نه بعد میکسیمم سیلر الاؤډ پرایس تاسو به دې کې 25 واچوئ 30 به واچوئ آپشنل دی صحیح ده دبل ته 25 واچوم ټیک دلته موږ سره سیل پرایس چې موږ سره کوم دا پرایسز دی مینیمم ایډورټایز یور پرایس او مینیمم سیل الاؤډ پرایس دغه پرایس په تاسو سیل پرایس کې واچوئ صحیح ده که تاسو دې کې دا بل واچوئ نو تاسو له به ایرر راځي چې ما راځي نو تاسو په کنټرول وی سره پیسټ کړئ ټیک ده نه بعد به سمپلی سو کې لاندې براشي سٹارټ سیل ډیټ مطلب دا په کوم ورځ باندې ته سیلینګ سٹارټ ول غواړئ نو زه به نن ډیټ واچوم صحیح ده دی باندې په کلندر باندې سمپلی کلیک کړئ کلندر چې کوم لوګو ده صحیح ده کوم آیکن دی باندې کلیک کړئ نو موږ سره څه دی زموږ سره دی 30 مئی صحیح ده موږ سره څه دی 30 مئی ټیک ده نو دی باندې به کلیک کړئ سمپلی بیا به
سیل اینڈ ډیټ مطلب دا په کوم ورځ پورې تاسو مطلب پروډکټ سیل کول غواړئ مطلب دا زموږ سره مې د جون جولای پورې تاسو سیل کول غواړئ څه پورې نو زه به سمپلی ته سیل اینډ ډیټ باندې کلیک کوم او زموږ سره زه به څه کوم جولای به کوم سیده جولای کې به او ډیټ سلیکټ کوم 30 به سلیکټ کوم سیده لکه دې پورې مطلب دا چې دا ډیټ راغی زموږ پروډکټ سیلینګ به سټاپ شي سیده دا تاسو سیوام ورکول شي کوم شي تاسو باندې بلکې به زموږ سره د اپرینګ ریلیز ډیټ کې به تاسو مطلب دا نن ډیټ ورکړئ سیده نو موږ سره وسوي مې 30 صحیح ده 30 مې به تاسو سلیکټ کړئ سمپلی د مې میاشت زه کوم هغه به سلیکټ کوم 30 مې موږ سلیکټ کوو صحیح ده نه بعد به سمپلی تاسو وکړئ تاسو به دا غین بعد نایټ لایټ په کلوز کوم صحیح ده نه بعد به سمپلی سو وکړئ تاسو موږ سره راځي مرچنټ ریلیز ډیټ صحیح ده بل سوري موږ سره دي چې لیست پرایس وذ ټیکس نو دي کې به تاسو وچوي دي کې به تاسو د میکسیمم نسی واچو دلته به 30 واچو سره میکسیمم کې موږ سره چې 25 په چله دلته مرچنټ ریلیز ډیټ کې به تاسو وکړئ دي کې به تاسو نن ډیټ سلیکټ کړئ چې یاره مرچنټ کله دا پروډکټ ریلیز کړي دی مطلب صحیح نو دلته به موږ سره نن ډیټ تاسو سلیکټ کړئ صحیح ده نن ډیټ سلیکټ کړئ دا نه بعد سمپلی دلته اسم نشته موږ ځکه موږ په ریسیلینګ ماډل باندې کار کوو جنریک ریسیلینګ باندې صحیح نو نور ډیټیل اچي ته ضرورت شته الریډي امازون کې چې کوم فرست ټایم پروډکټ لانچ شوی دی پروډکټ مطلب دا لانچ شوی دی صحیح ده دا چې کوم ډیټیل نو د هر یو یوزر مطلب د هر یو سیلر به پروډکټ په هغه ډیټیل باندې سیل کیږي دلته به تاسو سیفټي اینډ کوم فایل انستراشي سي دي کې به یو سی صرف وګورئ چې دا ډینجرس ګوډ ریګولیشن دا ناٹ اپلیکیبل سي دا الریډي ناٹ اپلیکیبل دا نه بعد تاسو سمپلی کې تاسو بل تراشي ایمیج دا ټیک ده اوس که تاسو سره پرس که تاسو سپلاین نه ایمیج غستی نو سبو کوي د خپل پروډکټ ایمیج بل ته اپلوډ کوي سره څنګه اپلوډ کوي لازم سره د دې نه ډیلیټ کی سیده ډیلیټ ایمیج او دلته دې آیکن نه نیو امیج چې کوم دې هغه اپلوډ کیږي سیده د سیدام ډیلیټ کوي اپلوډ کوي ورته یا مطلب دا ری نیو اپلوډ کوي ځړنه ډیلیټ کوي نو دې نه اپلوډ کوي شي 7 8 9 سیده دا هم شو نه بعد به پروډکټ ډیټیل تراشي سیده پروډکټ ډیټیل ته چې کله تاسو راشي نو سمپلی دلته به یو سیز وکي او دا نه بعد به سمپلی سو وکي دلته به changes وکړي سیده د موږ سره پروډکټ سایت لانچ ډیټ سیده دغه په څو کې دغه باندې نه واچو سیده 30 نن په کې واچو دا نه بعد سمپلی تر از موږ سره ولیډیټینګ کوم دی هغه هاي دی اوس په موږ سره اوپن شي مطلب کلیکیبل بشي سیده په دې باندې موږ سمپلی کلیک کوو چې په دې باندې موږ کلیک سیو اینڈ فینیش باندې تاسو کلیک کوئ چې سیو اینڈ فینیش باندې تاسو کلیک کوئ اگین به کلیک کوئ ټیک ده موږ سره پروسس روان دی زموږ پروډکټ چې کوم دی هغه لانچ شو سیده پروډکټ لانچ شو نو اوس موږ سو وکړو دا بوس دلته ډان باندې به کلیک کو ټیک ده چې په ډان باندې موږ کلیک کو نه بعد به تاسو سمپلی سو کوي واپس په لاړ شي خپل سیلر اکاونټ صحیح ده سیلر اکاونټ موږ واپس لاړ شو سیلر اکاونټ لاړ شي دا پروډکټ به تاسو کوي د دې نه په چې کوم امازون بایر شاپ دی الته به اوپن کوي صحیح ده موږ سره دا پروسس وشي صحیح ده نه بعد موږ څکو په بایر اکاونټ باندې خپل پروډکټ کو صحیح ده تاسو به دا غشن ایگزیکټلی دا پروسس کوي ټیک ده دا زموږ سره نیټ ایشو ده ټیک ده دا اوس موږ سره کلیر شي ټیک ده دا زموږ سره وشو صحیح ده مینیج یور انوینټری دلته دوی موږ ته څه وایي دوی موږ ته وایي چې یاره ستا دا پروډکټ چې کوم چینجز تا وکړو پرایس کې پارس کې ایمیج کې نه به سړي اگر تاسو ایمیج کې چینجز وکړئ نو بیا به 48 اور اخلي چینجز کې سیده اگر تاسو صرف پرایس چینج کړئ بیا موږ سره 15 یا 10 5 منټس سیده نو بس په تاسو راشي خپل سیلر اکاونټ ته سیده دلته خپل پروډکټ چې کوم دی هغه په بایر شاپ ونګ څنګه پر کې دا چې موږ سره کوم بلو ټیکسټ دی باندې کلیک دی باندې تاسو کلیک کړئ تاسو امازون بایر شاپ من شي دلته تاسو لاګین هم کیږي ویسي نو دلته اوس بیا تاسو شي کولای سمپلی تاسو ته څنګه پته لګي مطلب تاسو 15 منټ یا 10 منټ بعد په بایر شاپ باندې پروډکټ اوپن کړئ چې کله تاسو اوپن کړئ دلته براشي ادر سیلر آن امازون په دې باندې به کلیک کړئ چې په دې تاسو کلیک کړئ دلته چې تاسو کوم پروډکټ دی تاسو کوم مطلب داره شاپ نیم دی او دلته موږ سره سشي هغه پروډکټ باندې اویلیبل شي او موږ شاپ نیم به مطلب دلته ایگزیسټ شي دا زموږ سره سمپلی سیلر اوپن شي سره نو تاسو ته خیمه مطلب تاسو به مطلب داره چې کوم پروډکټ دی کوم شاپ نیم دی هغه دلته ویزیبل شي صحیح ده دا زموږ سره نیټ ایشو ده صحیح ده دا زموږ سره اوپن شو صحیح ده نو دې ځکه به تاسو به څه وکړئ تاسو به دلته وګورئ خپل شاپ نیم خپل پروډکټ so guys this were our today lecture and the next lecture we meet again so always take care of yourself and thank you so much for watching this video and you know what guys you need to subscribe this channel as well as press bell icon and comment and like okay